Zulfikar Kepsi. Я його брат акома. Zulfikar Kepsi баба старе. Каже фуршете сами, да? The YouTube на the Facebook по пара банди. Дони мля ба сами ди вотара. Ди лой кар кай ди бам пенум. Шобда сова бай пенум жолай. Шобда тухту хо пенум банди жолай. Хо Zulfikar бам пенум банди жолай. Хадзан сар роусте ди кеп дам хомал гаде ди мале мекто. Йо Сушеру на вам дега таваджу вам. Боле. Я норга лаго пак. Бара ма кета кен кен ки коя. Бара ма ди ур ул ма ул ну зан ба ди пи даши. Вали да пара оля ки катте. Боле. Пазан ка ди ур ул ма ул ну зан ба ди пи даши. Заха ма кваас ком канзел ма дзу ки раши. Заха ма бара ма там ган ба ди пи даши. Канзел ма коя раху. Даши на ми та гайзо. Генде ма гару си бяда усна даму дарман ша. Сала дал тама дау ляди. Сала дал тама дау ляди. Ган ба ди او منم چې د پچم درکېبانو باچا اېدا خو ما وی ګزرا نشو کوم بالکل کوئی چاله او کوئی کنه پچې تیر ترانه تماشا د ثوابای ټیم کټ کړې ده ور پکار دي چې ګراوند تراشي او د مردان ټیم له پکار دي چې کټ اپ شي ګراوند تراشي انتظار لري تا شیرین بازار ډیر مننه کوم د شیرین بازار زو توام ته بډی د مرزا د لوبي ماري تاسو ټول توام چې دور ډیر مخوشالي گئی چې د خوشاله نظر ته هډکه کوشي دور ټیم سره مکه گئی چې هغه وګټي او السلام علیکم مینوارو نند زله صوابي او د مردان میچ دی او اوس درنګ سوات سات لچې ده نو گیم سٹارټ کیدو والا ده ها انجای کوی اوس کبډی لري خپل پتی ده چې ټچ دې بغیر ټچ نه ده لایرا مصویر وي واس پې دې تراشه وي راوځي مصویر ته واسې راو واسا ګراوند کې ځای وړاندې او سره خبرې کوي ګډار او کدي دیوال خطر کې دې دې مصور په پخار دي چې ګراو دي فورن ګراو ته هغه په شین کې دي طرف ته غر طرف ته لار ته پخار دي راځي نو دوی څه مخه مخامخ شي مونږ ته جواز راځي خبرې څه دی وي مصور ډیر ښه دي دې کې دي ګرام سات کې بده مردان کی برا دي تا تا نه دیو بار کې دې هغه باندې ته کوی نه نه دا تی په سره دا تی په سره دا ما ته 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 دا د ژوند اذغان جمال آباد کې وزیر شته تر جمال وزیر شته نن او زمونږ د مینه په ولاده نن دارو مینه دا هغه جامع مين دی او دوه توبو با صوبای کې باید کونډي د زیدی د شاه منصور او د پنځپیر کې لړانی ښه ما ګول کلاس ته ما وي استاد انندي په شان دی چې په قانونو کې موږ د حال ته پوس نه کوي جانان غم دې سم د خار د گاوندی په شان اکمل منصور د مونږ دی خوشاله خدای وکړي چې کوم ملګری دا ویډیو ګوري نو ځان سره شیر کوي او د مسافر کو نه دا مزه اخلي ښا په ټوټ کور نه د مینی پیریان نه وی وډو ګرا دا پوینت ورا کوس کا سړیا نه تا وای کا دکین نه خدا کی اکان نه وی دا خدا د مصور د خو دی پاندې په بوسو چا نه وای نه ایمان نه وی د جنت په ورې مکرې درې دوانا چې د وینې نه بوې دا روان نه وی الګه و مې جر څه ځای مېمان خصوصي نن د کبډي میچ مېمان خصوصي چې دنو د زیدي میجر سي فضل اکرم سي عبد خان ناروغه دي نا پروګرام هغه ته جوړ شوی دی گیټ وته جوړ شوی دی بل د پښتو جبه بنجاري عزیز ما نیرواز را تل دي په ګوتا خپل ما ما غره د خبره کړی و اکمل لي و نه سي کامرانیا خیر دی یارا د ماما خیال ساته د ماما خیال ساته الله دی لري من دې ډیر خپل شاعری را بخلدا مننه دا ابو مننه کو شاعر روانه دا یو بل ډول کې یو بل بل دا ابو کو ته برارتی کوئی د اشنغر وانی باندې یو متن دی
په پیښور کې رڼا ناسته وه او ویمانه د اباسین اوبه یو تخت سیند په غاړه ودی د جامې را ډک کړه بل یې ورکړه بل لا پاش ټغر کې کوس بادېدل واڼې الوتې وکاس ماما ته میټه پر راتلو ورکړلې وو ماما سیم ته شوې کلیر دی ټیم خو تیار دی د صوبای ټیم دغه د کیپ کې دی وزیره ټیم راولی دی خلک انتظار کوي وعلیکم السلام تاج نبی څنګه لې وزیره ټیم راولی وزیره میر سٹار کې دواله ده خطا خلک انتظار کوي مصور ته مخ کوم چې ټیم راولی زمردان کبری د کاچ د لوبه د کاچ په کې کېږي بنا نن جاوید اقبال تماشې له راغله ده جاوید اقبال تماشې له نن راغله ده دمردان دا دمردان کې لړان را دنه کیږي هر کله وایو یو جهان مننه کوو دمردان ټیم ته دمردان تماشایانو ته دا د مردان ټیم سره راغلی ملمانه دي ورسره ټیم مردان نشو او سومر ملګری چې دا ویډیو ګوري نو شیرینګ کوي دا د مردان ټیم راووت میدان ته یاسر خان صدام روی اوس خوشوی خیره خو گیم بلا نه کوي هغه چار سدی سره دلته هغه نشته دا د مصور د ټیم دی دا مخامخ مصور دی دا دغه ټیم دی د مردان هغه د مصور را دنه شو اوسخه ټانکا وایم یو مې چغې لرشي وېدا مصور د مخامخ د شین جنگ کې د مردان ټیم د مصور په قیادت کې مردان دی مرمنو ته خو شیرونه وام چې دا داسې نه ده چې وزر نه لري او بر نه خيږي دا داسې نه ده چې وزر نه لري بر نه خيږي خو کور د جمال نه د خیال شاهین بهر نه خيږي چې دا مل په لور لدون کو بوز غلی د ذهن د کام بچو کې به مسنګ سن دا گیم زله صوبای کې کی ګرو زله صوبای کډی ګراوند مردان پالنګ باندې بخیږي که خیبر نه خيږي شوابای ټیم له پکار دي ګراوند راشي یو تاسو په دې ورشي دا پیر دا دی ولادي دغه ده تسکین ما نیروالی ناروغ دے اللہ دی روح کی منتدیر کل شاعری را بخلی دا د سوابای ټیم له لار ورکی
سلمان د صوبای ټیمو میدان ته راووت د سلمان پکې کې اوزه ورو سره ده سهیل د شاه منصور زاهد د ډوډیر بکر اتي بل نمبر نه غراځي باسط د کونډي ازیر جنگي وراله کې نمبر ته سلمانا سلمان اني پراغه د کونډي او بلال نشته بلال نشته محمود دا کې لران را روان دي خدای غره بلال شته بابا نرا کله کې د سوالای یو په دې چې باندې ټولې دوه د دې دی نو په دې د کوم دی نو ټول دې دی دی یو د ټیم کې راځي چې نو نشته وته شابلی موسم خو ځخه زبردست دی مصور ایکسرسایز کوي وجود کولا وای لا نه شي ګورم ولیرا ولې تاسو خپل مسانه خو غول یو غیره له وی زهره زهره غیره غیره له وی زهره زهره سلمان ډیر خولي منداري دي نه جيب کې مې دا موبایل دراوړ تا ګوډاري کوي اني پا دې جيب کې موبایل لوړ کړو والا ګوډي جيب ګوډي جيب کې ګوډي کې اجازه ډاکټر او ظاهر دی ونه کمردار ټیم ولارد دی د ثوابه ټیم کې دی وعلیکم السلام وعلیکم السلام گراؤنڈ کی مصروف ہے خیر ہوں خانو بیا بل ٹائم بچی اس گراؤنڈ کی خان صحیح بس رام جاوید اقبال تماشے مساورہ سنگ حل ہے طبیعت دا مساور دے دا مردان ٹیم کیپٹن او دا مردان سٹار کھلاڑی مہمان خصوصی انتظار دے احتشام ایکس بریکس ور سارا باسط دا کونڈے سٹار دے وقت پس گیم تا راو تیرے باسط سنگ ہے خیر استاد جی دا زمانگا دا ٹانکوائی استاد جی راگ رہے جو دیکھ بات جو سبزائی استاد جی سنگ ہے چوٹی ڈیرہ پاتی رہا دام د لندن مسافر دے او کبڈی ډیر مین دے او د شاعری د محفلونو هم ډیر شوقی دے
یو ولته مېرمنه بیا وی مینه ګینه مونږ نه هم دې ځای را مېرمنه په بیل وی بیا مونږ شروع کوو ها ما ماشه جوړه کړی ده ډایرکټ فرنټ دی ګراوند دا شکریا دا تاسو ورته لاین جوړ کړئ دواره کې ګوره پټه چې بلک دی بودري کې لاین اپ شي وې میجر صاحب راو راسه راځل مېرمنه پنځیر طرف ته دی ګاری بودی ته وروه ته وای دا کړی دی بل او چې خر کې لک تکلیف او کنه خو وو ال تیری نی دی ګاری دې په پاسانه ورای خبر له بیا ما پته راځي دا زمنګ زړګې بلال شینا بلالیا څنګه له خیر تور کې سلمانا راشه کنه بلال ته لګوتر کا ستا مارکیټ چې واده بلال دا سلمان دې سلمان ته یو سلام در تراغله وو خو یې مې چا ته توکو عدنان ته زماره طرف ته دوا سلام مردان والے ټولو ته وایستا به بالله ملګری رضی مردان والے ته خو دې ته وځلې کې دې ته وځلې کې دې وګوالو څه شو یاري ولاده شاته دې الګا ګل در ته سلام کوي وي ګل السلام علیکم طبیعت ته خره برابرۍ الګا هغه پچی د خوشي او کبړی کې تا ول خو کړی وا نه نه خپل کلاړی ورو ته لګما زما ما تا دم لګما ته تاسو زما خو نه نه ما ته نظر ساته نه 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 دې ما دې ما نه نه ما کوم ځان څنګه کا شي زات تاسو واخوام کنه نو پوینټ زې ته وایا علي خو بډي بډي او کنه ما نه بیا بیا تاسو نه کوي او مسافر خو په کولې نشو مله چې مسافر یو خیر ته خو په کلی پروت کنه اسی په کلی ګل ته سوایا ګل ته ګل ته مزه دا و چې راځه کلی ته نه شاوې ما چې راځه کلی ته بیا ریکارډ ته راځه چې کارډ ما چې هر ځای کې هغه کې هغه ویت کون ته راوچې دی وي ته وایې کې مې کې وې والا ها تو یہ گیم ہے کہ ان تو بوڑا ہے ہم کرے یار بوڑا نہ رہے ایسا وار پسے ترانا نہ بس جائے دیکھ والا ریٹائر شاد خپل وخت زبردست کھلاڑی او پلیئر او شرمی کی پتا وعلیکم السلام مسافر تھا گیمونی لکلی تر آئی مہربانی گلا مہربانی ماشاء اللہ څنګه چاله مېلمانه راغله کنه میجر سی ابراغي او ګرا زموږه ممتاز علي روړ دي زبردست امپایر دي داري نه راغله خاص کر دي ګمو له راځي موږ سره انت دي ګادو ګلې شو را ګوډ دي کم دی وې انا وخت دې کنه وای زره دې بده غواره ګوځي خو غوځه نشته نن میجر دې پر کار پای نه پلیرا منډه کی را ټوب کی دا میجر اکرم صاحب راځي او هغه نن د میټ کتاب هغه کې میجر اکرم هغه به خبرو ته زر را دا موسی کا بڑا چارج ختم کې میجر صاحب ته هر کله و مون خو تراغه ټول استقبال ته کوي نظر می هر کله و تمام ډیر زیات باندې کوم میجر صاحب راو راسه میجر صاحب را روان دے زہر لیوانے تھے مخین را روان دے
زار لونی پسی میجر سی ابرازی ور سرا دا عمل کی انت ممکن ہے کہ ہم تو بعد نہ اس کرے ہاں کونتاری ویل اس کی ہونی وا اپ کے انجی دے پھرا دا پھرا دا میجر اکرم سے ورا رسیدا او میجر سے تہار واچو خالد شیرین بدر ورتا میجر مخنا ڈاکٹر دے زمانے رکا او گل جاوید اقبال نزار کو کاسورا بدرانی خاطر مخے لشا سایت شا سایت تو یو سایت شا ورگا دا نور شکایت اور چلے ترو دریگا استاد یہ مارا وہ گرے موٹنے ایسا ہی تو سنو مورو ایتا سو دمان لوگوں تا لرشی مانا ٹول ویڈیو تا سو خرابی لرشا مخی نو سایت برادا میجر سے وہ دمردان کے لڑوں سے ملاوی گی شاد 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 ارکلے و دوام مانے لے کو کولی کبڑی دے دل پہ کار کے پیو جہان مننا اچھا مالے گن کرے سدا سرا تو میجر سے میجر سے ابدا سے دس رات دس رات او سو دے والے یار گیم شروع کی گی خا دا زلہ صوبائی ٹیم سرا میجر سے ملاوی گی میجر سے ملمانوں سرا ملاؤ شو کے لڑا سرا ملاؤ شو اور گیم سٹارٹ کی گئی دوڑا ریٹائر ایکسپائر نہیں یار میجر سے زیادہ مقابلہ کے ہلو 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 سنگا لکھی سر کے بسم اللہ الرحمن الرحیم شینا بگنیش تے شابلی ہلو ہلو زماد اسل سوابے دٹول کے پی کے مشرانو اور نر لوگ آرو زمان بولو کشرانو السلام علیکم دا زمونگا ظاہر لا چتا سودے مشور کرے دے پکم نوم مان دے اگدا سینا دا دا ظاہر لے ونے دے دا ظاہر لے ظاہر لے دے نر سڑے دے دد دے پارا تانے وچ دور غت تور نے من جاں کرے دا مرے دا مرے دا زمونگا تو زیدی کلی دا زمونگا دا زلہ سوابائے او زمونگا دا کرپی کے او دا پاکستان یا غط لوگ غالے دے مونگا دا سکول چرالو نو مونگا دا اڑائی نا خوڑا فو دا کبڑی بم کتا
اواز د کبډی د پرمغا جلسه پر هونه خودی کبډی د پرمغا رالو چې دې نرانو دې شازلمو سره ملال شو او دا تماشګر چې کوم دی دا تماشګر هم زمونږ ورونه دی او دای ته دا درخواست دی چې دې لوګاړو ته خپل کار او خو چې کوم د تالی وته وي بل دې نه علاوه چې ست قسم برا کوئی جی ہاں بل دے نہ علاوہ چکم دے نو دے فائنل دے بہت منگا رازو انشاءاللہ العزیز او دے دے فائنل چکم ٹیم بہوزی اگر فائنل ٹیم دے پار انشاءاللہ منگا دے یو غٹ انام اعلان انشاءاللہ بکاو او دا منگا یو سیغہ راست کے ساتھ ہوں او دوم نمبر ٹیم چی رازی انشاءاللہ اغد پر عمومی و غٹ انامی او انشاءاللہ درم نمبر ٹیم چی رازی دے درم نمبر ٹیم دے پر عمومی و غٹ انامی او دے پاکستان سینئر خلق پر عزی انشاءاللہ زبدا کوشش کم چی انشاءاللہ دیمان دے یو دوزان مسٹران عمرہ ہو رہی انشاءاللہ تعالی فائنل بانے خستاسو چی گسٹ کم دے انشاءاللہ والعزیز اغب انشاءاللہ تاسو لبا دیر اغدا روزدال افضالی کے او تن چکم دے دی کمٹے دے پاربام انشاءاللہ تارا مونگا بخف غد اعلان کرو چی دے دی روزدال افضائیو شی او چی دے دینا غر غد ٹورنے مدینہ انشاءاللہ دے ارینج کی انشاءاللہ او اس بس کبڑی شروع کا انشاءاللہ تارا بیار آگے نفس پہ یو دو خبر نو رکھو وقت کم گیا او مصوره نو د چالي زستای ما خام افتن ته مصوره د پوینټونو 30 تر وړي کنه یار وله صحیح 15 15 کوي وتا صحیح چې څنګه موږ اوسو نه نه موږ تاسو مل معنی کړه تاسو رضای خوبل ما خام تشپې ته بشي نه کړل بده صحیح ده صحیح ده اما ممتاز اخو وای صحیح ده 15 15 پون خو وای صحیح ده مصوره مصوره اسلام مصوره مرګ ورته وای سلور کا سکی نہ نہ پوائنٹ نہ غتا ماوی ما 30 15 15 ہے 30 کئی ٹیم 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 کم دے 15 15 15 سلمانہ پوائنٹ نہ 15 15 15 ختمی گی آپ ٹائم بھائی الگ شینا شینا نشتے شینا نشتے کنا شینا نا دے شینا دوبائی تے لے الگ مانے ہو کس راشد شینا تا پوس کڑا وغا دوبائی تا مسافر شوے دے خوا گیم سٹارٹ شوے دے مسافر تلے دے دا صحبائی کورتا سلمان وطن آپ کو چاخلو پاڑے
تیر دے ملگرے تیرا راستہ کرا دے نا پرکون دی دمردان خپلې وادي د سواب باید څلور نیولي ته ولاړ دي پیکا مادي کو سویل ټچ کو سویل له ګوتې وړلې ګوتې ته ون پته د شامن ټول لوبغاړي سویل خولي نیول کوي او کاپټن دې ولې لوبغاړي ته کاپټن پتا کټ پاتې وګور د سواب باید مم ټک کټ دې ته تاته دا مصور اجمال خان دا مصور تل د مردان کورتا دا مخامخ وته د زله صوبې ټیم ولر دینې بوله ته د مردان و دین ده یوسف جلال زید خالجان دین لکی کی گیم ده دا بل ټیم ده فقیر د لو غادینا وای کی شام نه ټچ کړي دی بیا دونی ولم دا د مردان نیولې نیولې ټیم ولار ده ښا کونډې باسیت د مصور رور ورته لا کړې دي نو ورته یې ځان نیولې باسیت ګیر دی سیدو بغیر اتاری سیدو بغیر ابتہار تنہا مانن اروا ملگرو چکم ملگری دا ویڈیو گو رہی نوزان سر ام شیئر کئی او کدر سر آگر گر گروپو نہیں نوائی کم شیئر ہو کئی خواہ نیر امان نبی استاسو کربن پوری کبڑی کئی ورہ گئی دبل تج دبل تج دبل تج دبل تج کئی اپری زیور رحمان پیل حال دامی چکو رہ زیدی ایسر ویا گورو مصور دمردان نام تو تختی دن کے دیر اخکولی کبڑی تاچکو چاختے کورے راغ لوگ غالے بچ گئی سپا تختی مصور دادا سوابائی مصور مصور دا پنځ پیر پلیئر بغشته دا توري زیه پکې ولار ده ماشاءالله ختم مساویر اب بیت دو بارے لا جواب تختی دن کے سویر سویر کچھ کرے رے سامنے جانا تو سفر دو بارے لوگ بارے اب پوری پوری تکنیک سویر لگا بگانا بلال پوری تختی دن کے بلال تج لتل دے آشارہ اسے تماشا کو ایک ہزار روپئے انعام دو مصور دو پارا دمردان مصور دو پارا دو زورو نوٹ
بلال كره تحت كره تحت غير دي لا دورا كده كانت سوا باي كانت سوا باي The major staff of the zero north of the world, the Parapakuli point one. The hand is also the other one. He can do it. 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 The major said, Dear Manenako. Bukhari Lahudangan, Anip, Rahidangan of Peggy Rakarida, the Kundi Lubari, Kundi Wunke, the Kundi Dri Lubari di Basit, Bilal, oh Anip. Oh there, La Jawa Tupigu. Nawab Khan Dazil La Sobaida, Mirabani Koi, Jekam Malgari, Layo Start Koi, Nunbe, the Post of Gurich Padiban, Silicon Shivi. Oh there, what are you? Kiriko, Mukai Utala, the Mukai of Nakuru Kushin Kari, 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 Zilla Sobai now of the Mardan Sat Point. Pada wujud zahid, terdudir lupan. Pacoba, benci, gear zahid, pati gear aga, tuju kabila. Ansar, waalaikum salam. Sengi ansar akhi. Mungsara dududir star kiladi. Answer Layo Tanas de Mejguri. Ibtikhar Tanha Basicha Lokam Yaraga. Power bank ke laga masala sab akhri bade tikam samir yoro ni walkai aw banta pitar pe na tamardan padu ke lugare padu ki darbar hai champion takki gati wacha kare takki Bilal, the Kundi, the Swabai, the Parama. Papir Aswa, the Bilal, the Siri Sarada, the Khirla, the Kushish Kai, Hira Rahmat Abidi, Siti Ghabila, the Mardan, the Mardan, the Kundi. If the heart and heart of the Sumo Bali, the Kilin, the Arligam Yar, here. Terus jerawan di Masawir warga ini. Warga, ah warga betul kita. Masawir gitu, Salman gitu, boleh kuat dan Salman apa ini? Sajalah, jeru bayi walau kau saya, jeru bayi walau kau. Sajalah, tengah ke Salman depan. Sajalah, jadi jadi berapa? Sajalah. Hi. The Khalid to Tarapa Salman ya zuru pa hai. The Khalid to Tarapa ya Salman de para de zuru note de major se de Tarapa de zuru note. Salman de dhoga ro point to pa. Mutawiri uni wo. Tiju ka bila point to Mardan.
دا د پنځپیر کې لاړې یو ملګری پنځپیر کې لاړې پکې نشته دا د توریز دی رشید خان وعلیکم السلام ډیر مننه ویجر سے کبلی جائے کئی کبھی جر سے منے نہ کہوں مساویر ورغ دے نام کی تختی دن کے دو دن گیر سے بھی نہیں دا سوابوی والا نیولو والا اولار دی خلا ٹیم چکم دے اپری نگا سوابوی والا دی او دا دا سوابوی کیرلان دی تلو والا اٹول دا سوابوی ٹیم دے دا مردان ٹیم دینا مخا مخاڑ ضلع صوبائی کی گی ادے کڑی گراؤنڈ سلمان نے ضرور میں گھر سے سلمان کرا دیا سلمان مننا مننا یوسف جلال بھائی زڑگیا مننا
دوغوالي جج کړي دي مساوير سلمان وتل کړي دي دغه ویلا څه وایي ویدر ته تا شامل شو کې دي مای په راي کوم څه ولا وخت دا د پیج ټول ملګرو ته یو خاص کوم چې زمونږ د مسافرو کور پیج په نوم باندې ډېر جعلي اکاونټونه جوړ شوي دي، نو مهرباني وکړئ چې چا سره دغه چا لایک کړي دي هغه لایک کړئ، او ټول ملګري چې کوم ملګري دا ګورئ یا دا اورئ دا ویډیو زما، نو د پیج لینک ځان سره په خپل ټایم لاین باندې د دینه شیر کړئ یا ورسره ولیکئ چې دا اوریجنل پیج دا یو دی. میجر سے بہت ڈیر گھٹ اعلان کا سوچا پواد موت بند کل گیم کا دانی دے پرام دے 1000 روپے اعلان دے او تو لگا دیر دے کمار دے مردان ٹیم دا او تو سوال ٹیم دا دو تو سوال دا سوال آپ ٹائم سے استاد جی سب پروگرام دے ٹیم کم دے او جے لانجا جوڑا شو چائنا سنگالے دا زموږ بل جاوید رور د لندن مسافر ناس دی راغلی دی او گیم ګوري. جاوید رور څنګه لے سور کې یار نن دا ماشي دی کاسې سپین سپین ڈیر مزیدار گیم سٹارٹ دے اسماعیلہ وہ اسماعیلہ اسماعیلہ اے خبر آ رہا دا ویڈیو اور شبے گورا پدے کے 25 سیکنڈ برابر شما تو وے مسافر دا را تو خے پتہ اور ایک اوغے دا غلایو چلی کے دا بند کر فرض ختم لائیو تا لائیو تا ویڈیو دا لائیو دا کنا نو بیا رستو بیا چ کوئی موبائل چا سره چا کی نبی دا وو چے کہ یو سیکنڈ مخ کی رستو دا وے خے دی یو پوائنٹ دے سڑا چلو پنجم پوائنٹ شو سیریس پنجم پوائنٹ شو دا قشان پنجم پوائنٹ لائیو کی یو کی نو خیر دے پنجم خیر دے پنجم پوائنٹ دا مسلمان دے چا دے یار دا تارو آواز چا راضی خو چکم سائڈ تے وزیر آباد او بیٹھے کیمرہ میں روئے صحیح نکڑا چا تارو آواز شتے وزیر آباد او بیٹھے تم گابن تے تمام کو بدل دا تارو کم طرف دے تارو دا تارو آواز راضی الگ اخکار نہ تارو چ تخکار نہ اخکار شے بیا تا پکرا ولم یار تیار شو او دا ویڈیو بمو سیدن لگا دا کی گی الگ کا وی گیم کوئی کرے ماستان کا سڑیا بس کئی دا پوائنٹ نہ مسئلہ جو رکھے لڑی کہ میز نہ بس تم چالو شم بیس نہ لڑی چلا تھا تھا جو تھا تو
غنم مې ورته مخکې دي مرغۍ به راتلي ته شمه دغه سلیم دی خطرناک مردان والے رہتا خیم زیبی خان وارو کا دا مردان والا ٹیم دیکھا راما خامخ چنا سے دا مردان والا او دغ نیول والا مردان والا دادا تم کو وارو کا روی پوائنٹ تپوس لے لگم چا کم پر اسکور ہونا سے سرمن بچا بیسو بیسو چوبیس چاری دو ضلع صوبائی چوبیس اور دو مردان بیس پوائنٹ ہاں دا صوبائی پچیس پوائنٹ نے شو او دا مردان بیس دی او دے دان تاسو لگی صاحب کی تابزان سارا کوئی مر کرو پچیس صوبائی او بیس مردان دا سلمان بگینن خدی آڑیو شو خواہ شاجید
ورغي تاكيوكو ولتحديث لا بلاش من شمان كولي يا روسا شارش كم دي كوني ولوكي وجود دار كم داري تجيو كو دلو دير دي مصابيرو تلاسكري دي تيكين جاي دي مباركي كاميرا نخازم ها زلون دقي كوانت لك مخي ساسر قرازم يا لاله اورنگزیب دغه سیدا کمنس بګی رورې مهرباني به لیکې دې مال ګروتا اٹائیس او بائیس پینتیس پوائنٹ بانے با گیم بن ختمی کی خواہ جور لوگ والے دوالو لوگ یو جور کا بلم لاؤنی بنا کیتیو باقی دا محمد عبداللہ لوگوں تک روئی دا کمل چھے کوئی نو پا دیئے کہ تاوستہ دا مل گرے پوائنٹس لکھی ہوں مزاتا ہم ٹیم پا ٹیم وام بکائی کی نگر لنکاری نا بکائی کی تولی دا کونی تینی ولی دا اٹائیز زیدیو دا اس نے اونت تیشو دا سوری سوابائی اونت تیز دا سوابائی او تیز دو مردان او ده صحابه یه تایز بلال ده کون دیلو خالی کون تو نسوره دبل تک چلو شروع خدے خدے
ستايس ده مردان كتي سلور فانجلين ده كلام يتر سوغي ولا سوغي لا سوغ ده سوغ ده اني بوين اني ده قام كاي واسينا قام كاي कैच करे रे दिशा में कैच करे रे मसावीर चपाती अट्ठाईस और बत्ती थ्री पॉइंट का सवाब है नूर पकार का बकर कैच करे रे खतरनाक दुबारे कैच करे रे صوبای 33 او مردان 28 دو پوائنٹ صوبای د پاتې دي دو غالي کچ کړي دي تلوار کچ کړي دي ګاډه کړي دي چې سره دي ګاډه ولې راځي په دې څو فوټر وانه ملګری ورشي ګاډه سکندر خان زله صوابي او زله مردان میته دا د صوابي 34 او 29 دا اخري پوائنټ د صوابي کو نه صوابي مو میچو غټي او دا تقریبا او زل صوابي میچو غټو زل صوابي 35 او مردان 29 ټول زله صاحب ته زما طرف نه ډېر ډېر مبارکي خشا مرګرو د الله پامان شي سبا خی با میچ سره ګورو چې چا چا میچ ښه السلام علیکم.